عليكم مساء الخير، نتسنى يا اخي جوري وعليكم صفحة السلام، ثلاثة. عندي يا اخي ايوه دابا هذا الشبي ورزي بخير تيريكي. شكرا دي تيك توك مساء الخير، نعم سم شروع كلي بدي السوشيال يا ميديا راجل من كتير. غورا تاسو ده ما مخكم قالوا لك دو دريم يا شيماخ كي تاسو جي بقى لا غلا جيفتين كول و زبا غبل لك سر لايف رات لما الله ده لخم مزيدار لك مهنت مو كده كنا سو خيرات كي خمو لك تاسو شويه نور شوي بخيرات كي خوشاني دي گتلي مهنت مو كده خپل زندگی مو مسافری کا وای نو بیا داسې کس لکه سپورټ کول چې پرون زه د جینۍ سره لایو ما نه پته م نه و چې د دې سلانجه یاد غروانه ده چې سهار ګورم ماته مور او خور وای ته دې سره لایو ولې راغلی نو هغه کس چې هغه اسې بي سه خلکو د مور او خور کنزي نو هغه ته بیا لکه مالی سپورټ کول پیسې لیگل نو دا خو ضایع کول دي. مثال خان، دا د مسلمان فریضه ده کنه چې مسلمان بل مسلمان ته لاس ورکي که په مشکلاتو کې. بالکل خو لکه هغې ته به ګوره ګورئ به چې یاره هی ډیزرو او ناټ. خبره داسې ده، جج کولو والا یو خدای پاک دی. خدای پاک ته معلوم ده چې څوک په زړه کې څنګه یې، څوک په زړه کې څنګه یې. زه چې ټول خلک دلته چې اوس هم سوره ناست دي ستا ټولو لپته ده چې الحمدلله تاسو کرول خو پریدی په عربونو هم ورسره کولی شئ خو کم از کم د ده پروفایل چې وګورئ نو د ده د پروفایل غټ مثال مې درکړو چې ما ورته کنځل نه ده کړي لکه زه استا سره لایو ناست یم یا هغې سره لایو ناست یمه سهار ما ته خور او مور وکنځله بیا یې ویډیو ډیلیټ هم کړه ولې چې غلطي کړې وه اوس یې په دوباره وکنځله. نه خو داسې ده وصال خان، په دې سوشل میډیا کې تاسو ته ګوره ډېر مینوال لرئ، 2 میلیونه فالوورز لرئ. څوک چې تا فالو کوي په معنا دا ده چې هغه د مینوال ده، ستا د خبرونه به یو څه زده کوي چې تا فالو کوي، چې آینده کې ستا لایف بیا هم وګوري، بیا هم درته کښېني. یو سړی چې خپل وخت ضایع کوي یو چا لایف ته کښېني، د دې په معنا دا ده چې دنه یو څه زده کړي که نه. نو تاسو ماشاءالله بیا ایجوکیټډ خلک یې، فامیده یې، ځکه په زراو خلک درته کښېني، دې کې ماشومان یې، فامیل یې، زنانه یې، واړه یې، بوډاګانې ټول یې کنه. بیا موږ او تاسو په دې سوشل میډیا کې که یو خور مور ته اوس ګوره، د هغه خور ستا ده، ستا خور د هغه ده، اوس یو بل خور مور ته هم کنځلې وکړې، بېزتي د چا وشوه؟ د پښتون ناس وایي که نه، ده ما ته خور او مور وکنځله، ما ده ته شخصي کنځلې وکړې او بار بار مې دا لایف کې ویم چې زه ستا مور خور ته کنځل نه کوم. او ما په زندګۍ کې 12 کاله زما وشول په دې سوشل میډیا کې، را ټول اوس راوتي په 17 18 19 کې. زه د ډېر وخت نه پېژنم جی، هغه ټایم نه ما ویډیوګانې کولې، څوک دې ثابته کړي چې د وصال ما ته کنځلې هغه ټایم هم شوي، ما پړه تېرولې. خو زه په دې باندې خفه شوم چې یاره دی لکه اوس دا کوم سیستم چې شروع کړی روزانه داسې رانه کوو چې دله اوس هر چا ویلي دی لګېدلی دی ما پسې کنځلې شروع کړي. نو زما تاسو ته دا ریکوېسټ چې کوم پاکستانیان دي که هر څوک دي، لکه ګوره مسلمانتوب باندې به لکه خبره کوو چې کوم کس ډیزرو دی، لکه دا الله پاک هم ویلي، دا حدیث هم دی چې تاسو وګورئ خپل خیرات اله ورکئ. داسې نه ده چې بس ما له سوګرنګ وکړي چې یاره کس بیمار دی زه ولام $1000 واله وای، حقیقي او زبردست ثواب او ښه ثواب به تاله اله ملاویږي چې ته پهله لټونو کې وګوري چې دی ډیزرو کوي نه کوي. ته هغې کې خپل هغه الله پاک له ستا پیسې او دغه محبوب دي، خو چې کله پکې ته خپله دا لږ کوشش شامل کړي هغه بیا ډېرې محبوبې دي. نو څنګه به تاسو په کروڑونو روپۍ به چې دی تاسو لکه د ټولو لپته د ټولو نه غټ ګفټر په ټول پښتونو کې او په دغه کې ټولو نه غټ ګفټر تاسو یې، ټولو ته تاسو چې دی هر چا ته هسې بې سازمري او دا سوزونه ویست چې دي که نه تاسو یې کولی شئ، خو لکه دا کس ډیزرو نه دی، دا نیونی دی. ده ته وایه پهله اخلاق صحیح ده، کنځلې مه کوه، خویندې میندې مه کنځه، دا ته چې وایه کومې حرکت یې کوې نو وایه وروره خپل کار کوه. وصال جانه، خبره داسې ده کنه، موږ او تاسو پښتانه یو، بیا مسلمانان یو، بیا په یو ژبه باندې خبرې کوو. اول خو به دا ته نه وباسو چې دا پاکستان او افغانستان، دا خو به ته نه وباسو. موږ ټول، زه تا ته د یو انسان په سترګه احترام لرم کنه، زه تا د انسان په سترګه پېژنم، زه تا د پاکستاني په سترګه نه پېژنم. دغسې ته ما د انسان په سترګه پېژنې، د افغاني په سترګه نه پېژنې. چېرته چې اکاونټ راته مخې ته راغلی ما فالو کړی، هر وخت زما اکاونټونه ډیر ختمیږي، نو د کم د ما د خوښي کسان چې هغه زه فالو کومه، نو ما فالو کړی هر کله. نو خبره داسې ده چې موږ او تاسو پښتانه یو، اول خو دغه مثلا اوس د لایف ته 10000 18000 کسان ناسو، دا ټول پښتانه ناسو، انګریزان نه و ناس. که داغه بیزتی وشوه ستا بیزتی وشوه، که ستا بیزتی وشوه داغه بیزتی وشوه. نو دلته پښتون اوس موږ او تاسو دغه لمن رالو که نه،
په دې سر باندې راچو ملامت څوک مونږ خو انګريز نشو ملامت وکړي کنه چې دا دره واغسته خدا خو مونږ په خپل په دې سر باندې رالو په سر اچو ځان بي عزت کو مونږ انګريز نشو ملامت کوله او بل خبره دا ده چې د مسلې ته راغلم ما بین ته ما ځان وغورځولو دا دا د درې کالو نه دا مشکل لګیا او یو پسې توهین بل پسې توهین بل پسې توهین مال راشه دې څنګه چلو کو مال دغه سې دولې شاته ما وروري راته ویلي ما ورته ورور ویلي ما ورته ویلي د غیر د نور احساس معاملې نه بغیر مال هر رقم خدمت ته دي زه ولاړیم لکه ورور چې څنګه بل ورور ته ولاړ دي دغسې زه د په خدمت ته ولاړیم دا خو یو لک ډالر دی چې سل لکه ډالر مې زه د خدمت ته د یو انسان په سر باندې د انسان په نظر باندې زه ستا هغه ته خدمت ته ولاړیم سبا ستا خدمت هم درېږم زما خدمت چې ته به هم راسره درېږې مونږ او تاسو پښتانه یو بیا مسلمانان یو نو د مسلمان ډېر ښکلې خبره مو وکړه شیرزاد بای ډېر احترام درته لرم دی وایي زه ورسره وادم کوم بېګا د ده لایب ما کتو دوی چې زما کله واده وشي دا داړې وایي نیولې د غاښونه به ورله ټیک کوم نو یو کس چې د تور سر یې لکه دا پښتانه ګوره زه خو ورسره کله میلاو شوی یم نه یم که نه دغه په سوشل میډیا په وجه یې ګورو او لکه تاسو ټولې ګوري دی داسې قسم بې عزتیانې کوي هر چا ته کنځلې مور خور کنځي خبره بیا راځي لکه زه که نن نفس دی وایي زه چا ته کنځل نه کوم که ما یو کنځل هم وکړه تاسو دنه دا لوز والی وایي که په لایف کې یا تا چا ته داسې ویډیو که تا کنځل وکړه نو وایي ما چې در سره کومه وعده کړي چې یاره زه تا ته د واده ذمواري والمه هغې نه به زه واپس شم زه وایي بیا نه شم کولی خو دی نه کنه ګوره شخصیت د هر چا خپل دی شخصیت څوک د چا شخصیت نه شي بدلولی مثلا ته یو کار کې یو شخصیت دی که نه زه ستا ملګری یم زه ستا نصیحت درته کولی شم ولې شخصیت دې نه شم بدلولی که نه ما خو درته ویلی زه هغه ته غیر د نور احساس د دې مسلې نه بغیر زه هر یو پښتون ته زه ولاړ یم د ما د وسې چې څه کېږي هغه که د افغانستان یې که د پاکستان یې که د هر ملک یې چې مسلمان یې زه ورته ولاړ یم ما ته دا مهمه نه ده چې څوک د کوم ځای دی څوک د کوم ځای دی د ما د وسې نه چې کېږي زه ورته ولاړ یم او خبره دا ده د هر چا کار خپل دی داسې نه چې نم دي ورته ویلي په زرهاو بارم یو ده ته نه په دې سوشل میډیا کې دا څوک چې بد الفاظ استعمالی ټولو ته ویلي ګوره اوس ما په دې سوشل میډیا کې تقریبا یو څه د پاسه یو لک ډالر ما مصرف کړی یعنی دې نه څو کروڑه پیسې کېږي که نه دا پاکستان یو کروڑ یو نیم کروڑ خو به کېږي یو لک ډالر درې کروڑه پیسې دا د دروغ خبره هم نه ده هغه ټولو دنیا ته معلومه ده په دې سوشل میډیا کې زه هیڅوک هم نه پیژنم نږدې نه مې هیڅوک هم نه دی لیدلی که تا سره زه خبرې کوم هم د سوشل میډیا د وجې زه تا سره د دې پلاتفورم د وجه زه تا سره لګیا یم خبرې کوم ما پیسې خپله مصرف کړې پیسې زه خپله مصرفوم خو زه صرف د دې پښتنو د دې افغانانو د دې مسلمانانو د افغانستان او پاکستان دا شیطنیا خوا شي زه یم چې یو مینه خپره شي دوه ورځې ژوند دی لاړ شي د خارج ملکونو کې وګوره د سل ملکونو خلک به په یو ورکوټي کلي کې راټول شوي داسې ژوند به کوي لکه د دوه ورونه ته وایي که د سکنۍ مور ورونه دي او موږ او تاسو پښتانه دوه د سکنۍ مور ورونه زامن داسې زندگی کوي لکه دشمنان نو بیا تاسو خو ماشاءالله د ټیک ټاک ستاران یې ډېر خلک هم درته کینی تاسو نه څه حتی زه خپله چې کله وای پیس هم د هر چا په نصیب کې نه وي دا چې د الله پاک څوک خوښ شي نو هغه ته ورکوي د هغه د لاس نه ښه ښه کارونه والي ځکه ورته ورکوي مونږ هم دا د خپله مزدوري خپل محنت کوو دې دوکان کې لکه لس کاله زما وشول زه کار کوم خبره بس اک راځي لکه د هر چا خپلې پیسې دي چې څه ورسره کول غواړي خو ما ته خپل ضمیر دا وایي چې مطلب زه به د هغه کس سپورټ کوم چې زه ورته ووایم چې یاره ته دا کنځلې کوې کنځلې به نه کوې مطلب منې کوم به دي چې هغه بیا کیریان هغه سوزونه کوي نفرت خورېږي خویندې میندې کنځي نو لکه هغه سره خو زه بیا نه شم ودرېدی د هغه سپورټ خو زه نه شم کولی دا خو دا ټول خلک هم لکه کوم ویورز هم چې ناست دي دې باندې تاسو باقاعده یو پول وکړئ په ټویټر به زه ورکړم چې یاره یو کس ته ته ووایه چې هلکه کنځلې مه کوه مه کوه او هغه بارو بار دله مشران ناست دي دله خلک راغلي نو د هغې نه علاوه مونږ خفه کېږو چې داسې کسان راځي چې هغوی ورسره فاینانشلي هغه ګف هغه یو ګلاب باندې هم خفه کېږو ولې دا خلک چې ګټي نو خپله مزدوري کوي او ستاسو د اواز د وجې سل دوه سوه پښتانه ورسره نور ودرېدل یو وله وایي زه دله دوره درکوم زه دله دوره درکوم ولې پهل تاسو وکړو لکه هغوی له هغه جذبه لاړه چې یاره شیرزاد به یې ورسره کوي نو مونږ به هم ورسره وکړو
نو خدنه یو لوز والی چې انا خو یو خبره بل ده وصال خان خو هغه د خضر د معلومات مو شو دا درې کاله کېده چې په سوشل میډیا کې دا جګړه روانه وي زمونږ او تاسو پښتانه دي خدای لري غیر د په جنگ چولو نه د نیکی کار نه کوي دا وګوره تاسو جنگ کولو کنزلیم یو بل ته کولې 13000 نفر سي دولي شاته ناسو 6000 نفر او 4000 نفر تا ته ناسو دا کچر د تاسو خوږی خبرې کوله والله کدر د 1500 نفرم کینی خو د دینه معلومه ده چې ګوره مونږ او تاسو ټولو ته پښتنو ته زه احترام لرم ولې دی زیاتره د بازي کسان زیاتره نه بازي کسان شته چې غوی نه غوړي چې دوه پښتانه سره جوړ شي زه چې راغلم د سیدولي شاته ما سينو ډبول ما ورتل چې د غرت په شاده ولاړم زه د نه جرګه کوم نه زه مرکچی یم زه نه کوم ملک یم جرګه کپار شه دا جرګه په سوشل میډیا باندې نه کیږي مشران دي غلطه به کور د ورشي دا جرګه به ورکی ار سي چی د فاینانشلی سپورټ د زه ولاړم دا خو کومه بده خبره نه ده و می کتل چې د دریک بل خبره نه ده سوشل میډیا کې یو څه مثال خان ک وخت راکی یو څه خبره ته په ډیره بخنه سره و می کته دا غویم روانه په د سوشل میډیا کې د دریک کالو نه د یو پښتون تور سره عزتم تار تار کیږي د یو پښتون ځوانم عزتم تار تار کیږي ولې دل د خلک چې د مایا او یو بخړی کا مایان په کډیر په اسانۍ سره نیول کیږي کنه نو دل د خلک په کیرادانګي په مابین کیرادانګي د دې ته صرف دا خوان ورکه چې یو دو پښتانه څنګه یو بل تک سیدول شاه مننه قربان مکو دوی ته دا خوان ورکه چې یو دو پښتانه څنګه سره په جنگ واچول شي نو زه دې له خاطر راغلم زم چې دغه دا جنگ ختم شي نه د مشورتي لپاره خو هغه درته معلومه ټولو ته معلومه چې نه ماته په هفته کې په یا په میاش کې زه سل آی ډی ګانې بدلوم ځکه ساتلو نه ساتم او نه د سوشل میډیا د شوکی نه مچ یار زه د مشهور شم نه تاسو له د سوشل میډیا مشهورتیا ضرورت نو دا یو لاک ډالر چې خلکو ته لیږي نو ځان لا بمو په لکه بوستینګ کړو کنه هغه ټول نه پاتې دا وصال جانه خبره دا سیدا چې دا بعضی خلک غلط سوچونه کوي چې ولادا په سوشل میډیا کې مصرفي ګوره دا خاصي د یو ساتيري لپاره مونږه مصرف کړي په سوشل میډیا کې دا گیفتونه میفتونه او کوم چې د سوشل میډیا نه پاشه شا کړی هغه یو خدای ته معلوم دی هغه د ما او د خدای پاک په ما بین کې دي هغه سوشل میډیا لپاره نه دی کړی خبره دا ده وصال جانه چې پښتانه مونږه تاسو تیر شه دی بد رد نه تیر شه سیدولی شاه چې دی هغه باندې आवाज کړی لاس ور باندې خې هغه انسان دا غم داسې نه چې یاره څوک بنل لري هغه پښتو لري شرم بل لري نو کامن سنس خبره کوم دا جینې د درې کالو نه شیرزاد بای وی زدي سره وعده نه کوم مطلب دې زمانو ملي زمانه دې خوخ دې لګاتار وي زبر سره وعده کوم ته زمای ته دای بیا هغه وی چې زت بیا لګیای ستادوره د غنښته یو شل رځ ټیم ولور کو نن ول 17 ډیز پاتې دي نن هغه د بیګا لایف کړه د بخپل کړه چی ته په بنگلا ګوت کی دا زبې در تاخلم هغه نن په پاکستان اوس په دغه په لایو یو خله په پاکستان کې یو بنگلا خوخه کا چې 150 کرور روپۍ باندې هغه بنگلا دا روم باندې شرط کنه دومره مخوم سو ګوزګار نه دي چې دلته به 150 کرور لګي اټس مین هغه ولا شرط پکېږم نه هغه ولا شرطونه کی دي سخت سخت دي لپاره چې هغه انټرېستډ نه دا کامن سنس به استعمالو هغه جنې د سره واده کول نه غوړي نو دی ور پسې ولې لګیدلې چې بیا دا خو دا لکه دا سپورټ د واده دا څنګه چې تاسو لکه را مخ کې شوي کېده شي داسې لکه مخ کې د ډیمانډ نو بل څه عمر سره سپورټ کړو خو هغه جنې تیار نه دا هغه وي زما دې نه نه خوخه وصال خان دغه دا ډیمانډونه او دا شین چې دی کنه دا جرګي دا به د سیدولی شاه د کور مشران او د نور احساس د کور مشران دا به دی کوي دا به دوی سره جوړیږي دا د ټیک ټاک خبرې نه دي چې هغه 300 کروڑ وای او سیدولی شاه ورته چې زر لکه کروڑ در کوم ګوره دا خبرې چې دی کنه زه چې سیدولی شاه تر شا و درېدلم دله خاطر نه چې سوشل میډیا د سوشل میډیا نه بغیر زه چې دا سوشل میډیا را لګنه دا ډیماند را لونه بیا تاسو درې دی خبره دا درې کال چې هغه وای زه د سره واده نه کوم زمانو مالا نو دی ولی هغه پسې لکه ان خبره
خبره دا ده که دغه مشکل چرته په شخصي من پښتانه بیا یو غلط کار نه کوو چې یو جنۍ انکار کړی هغه وایي زه ورسره واده نه کوم او بیا مونږ چې د ده شاته ودرېږو چې مونږ خیر تا فاینانشلي وغیره سپورټ کوو خو چې واده وکړي هغه خو اوس هم دا شرط ولې هغه خو وایي زه به فري واده وکړم خو چې زما یو انسان سره مینه خوښ مي زه وایي چانه یو ګوتمم نالم هغه دا وایي خو چې دی وایي زه درسره دا کوم او هغې دا خبره زه کوم که چې ده سره وایي دی لکه خپله مزدور کار دی دا زما سټېټس نه دی یا زما خوښ نه دی لکه هر څه مینه لري که نه پی سي او دا سوزونه خو اهمیت نه لري درې کاله لګاتار هغه وایي زه ورسره واده نه کوم یو قسم دا نه دی ویلي چې یاره ولې ته د دې جینۍ نومالې ولې ته دې پسې نښدې دا تور سرې ده ته وایي زه ورسره واده کوم او دا کوم یو خبره بله ده سید ولی شاه نور احساس چې دی پلار لري ورور لري ماما به لري کاکا زوی به لري دوی به لري نو دا د هغوی حق جوړېږي چې سید ولی شاه فامیل ته ووایي چې د هلک ته ووایي کښېنه وه ګوره یو څو دقیقې لپاره ماته په وخت راکړي که نه چې دا خبرې ګوره داسې شوي تاسو وایي فامیل ته وغه نو ولې مونږ سید ولی شاه سره ودرېږو چې یاره دا واده درته مونږ کوو دغه کوو جینۍ تیار نه ده دا خو اسان دغه تاسو نور احساس سره خبرې وکړئ ماته که یو څو دقیقو لپاره وخت راکړي نو دې خبرې جواب به درکړم زم ماته لس منټه پاتې دي وظیفې ته زم ځان تیاروم نو خبره دا ده چې دا د فامیلونو خبرې دي دا د سوشل میډیا خبرې نه دي چې اوس دلته په سوشل میډیا کې دوی راشي واده وکړي یا نکاح وکړي یا په سوشل میډیا کې خلکو ته شو کی چې هغه په سوشل میډیا کې مونږ واده وکړو دا وکړو دا د سوشل میډیا نه بهر خبرې دا د کور خبرې دي او بل د مشرانو خبرې دي نه زما خبرې دي نه د ستا خبرې دي خو مونږ او تاسو صرف به دومره کار کوو زموږ وظیفه دا ده چې د خیر خبره پکې وکړو د شر خبره نه اوس ګوره نن 13 زره نفر سید ولی شاه ته ناست وو 7 زره به تا ته هم ناست وو دغه 8 زره 1.5 زره نفر دی چې ګوره هر رقم مخلوق ناست وو یو بل ته هم بې عزتي وکړه آیا دا تاسو ښه کار وکړو صرف یس نو جواب تا ته هم وایم سید ولی شاه ته هم وایم ګوره تا ته هم وایم سید ولی شاه هم دلته ناست دی تا ته هم وایم هغه ته هم وایم دا ښه کار نه وو خو دا اله وشو چې د دوه ویډیو یو یې سهار اپلوډ کړی وه او اسې بې سه زما مور او خور ته کنځلې وکړي تا د سید ولی شاه ټلیفون نمبر درته راو ما ورسره کانټیکټ کړی دی تا ولې ورسره په واتساپ کې خبرې نه کولې چې دلته راغلی 1.5 زره نفر بیا ما ته څه وایي دې سره به وایي لایو نه راځي وایم دا خو سوشل میډیا ده زما خپل دغه چې ما ته څوک ریکوست راځي زه به لایو راځم او ما ورته وایي چې راشه 30 منټ بعد زه ورسره بیا لایو راځم که تا زمونږ لایو کې داسې خبره واورېده چې زما د خولې نه سید ولی شاه یا د هغه خاندان نه کنځله ووته بیا چې ته څه کې خو نه ده وي که ته ورسره لایو رالې زه به تا کنځمه خو ګوره ښه پوهېږي ګوره وصال خان ښه پوهېږي چې زما یو شي کې بې عزتي وي که نه چې ما ته 1000 کروڑ پیسې هم څوک راکړي که نه ما ته خپل عزت ګران دی تاسو وایي چې یاره دې معامله کې د سید ولی شاه سره چې ما لاسخې زما فیملي او کنځلې شوه تاسو بیګاوي زه لایف ته ناسم نو تاسو خو بیا ستاسو لکه تاسو ته پته ده چې تاسو هم پکې وکنځلې شوې خبرې چا وکنځله خبرې چا وکنځله هغه وکنځله چې څوک غواړي چې ما سید ولی شاه سره جدا کړي نو هغه خو د دې لپاره وکنځله استعمالوه کامن سینس د جینۍ نه تاسو ته پوسو کوي زه ته نه کوم تاسو ته وایي دا ګوره ما مخکې ویلي زه بیا هم وایم زه بیا هم وایم نه جینۍ سره مې کار دی نه بل سره مې کار دی ما سید ولی شاه ته لاس ورکړی زور زبردستي نه شوه چې جینۍ وایي زه ورسره واده نه کوم او مونږ ورته په زوره کوو نو هغه د هغه هغه د دې مسله ده چې زه سره کار نه لرم خو زه سره دې له خاطر نه په اسلام کې شته دا خو نه په امریکا کې شته نه په سپین کې شته دې ته خو فورس لیمیره جوړ دا خو مونږ له اسلام هم وایي چې دواړه که مور پلار دی وایي رضا نه وي خو چې الک جینۍ رضا وي نو تاسو ورسره ودرېږئ جینۍ وایي نه او ټول خلک سید ولی شاه یومن آیا دوی د دوی فامیلونو سره کله خبرې کړې د دې په باره کې نه شل پیری د دې پلار سره تاڼې ته تللی وو د نور احساس هم تللې وه شل پیری ورته ویلي هغه د دوی بل مشر دی هغه پکې ناست دی د دنیا یو نه شل جرګې هر څه پکې شوي چې کم از کم دی الک ته ووایي چې دی غلی شي لکه د ده ګوره په سوشل میډیا کې اوسه پورې په چا باندې اف آی آر نه دی شوی سیاست زم کوم ټولو نه په سوشل میډیا چې وګوري پاکستان کې ټولو نه زیات سیاست زه کوم زه پکې وزیر اعظم هاوس عمران خان چې کله پرایم منسټر و واحد زه یوټیوبر یم واحد بل یو پښتون نو انوایټ کړی زه هلته هم تللی یم ولې چې هغه له پته ده زما کوم اخلاق دي زه چې څنګه سوشل میډیا استعمالوم نو زه اله راوغوښتم ګنې پرایم منسټر هاوس کې داسې ګپ خو نه ده چې یو کس په راغواړي دې چې په کوم انداز باندې کنځلی او دې سوزونه کوي په ده اف آی آر وشو ولې بې اف آی آر وشو دې کنځلی کوي د چې دې چاله مور خور پرې نه خوده ده سره بیا هم خلک ودرېږي
نو زه خو حیران پاتې شوم چې دا ولي.